او نوم می سید حمید شاه دی د حاجی سید نواب زویم زه د ویلیج کونسل شګاینا شاګرام نه د جنرال کونسلر د پاره امیدوار یم بس مونږ غواړو چې د عوامو خدمت په صحیح طریقه بغیر لالچ وشي زما مشر زما تر زما پلار حاجی سید نواب هم د عوام خدمت کړی دی مخکې او مونږ هم دا غواړو دا په نشي قدم باندې مونږ لاړ شو د عوامو خدمت بلا لالچ او بغیر د څه شي د تمې نه مونږ د عوامو خدمت وکړو هغه په د عوامو په ترقۍ کې که په تعلیم کې که په روډ سټرکچر کې او که په هڅه طریقه باندې چې د غریب عوامو ته فایده ورسي د دې علاقې حق او زده پیغام ورکوم د شاګرام چې زمونږ موجوده ایم پی ایم ای شرا په تعلیم چې کوم خدمات کړي دي زمونږ په علاقه باندې دا لاندې یو ټینډر یې کړی د 14 کروڑ پور روډ او پل او بره د شاهي باغ روډ یې منظور کړی دی او دیخوا د سر باندې روډ یې منظور کړی د اوبو واټر سپلای سکیمونه هم دي او سینیټیشن هم ورسره روان دي د سټریټ کم کنکریټ چې دی پی سی سی هغه زما دا خوښ دی چې وړوکې هوټ دي زما پاک استعمال کړي د جنرل کو زما دا خطر مست دی او غټ هوټ دي د میا شاهد علي پاک استعمال کړي چې دا هغه نخا بیټ دی نو موږ دا غواړو ځکه چې د شرافت میا خدمات زموږ د پی کی ټو لپاره دومره دي هغه مشهور دی په بابای تعمیرات باندې دومره کارونه هغه کړی دي په پی کی ټو کې چې هغه ریکارډ دي چې په 70 سالو کې هغه نه دي شوي او اوس دا په وزدارا پسې دوی ملکه ده چې زموږ دومره کارونه شوي دي چې هغه سکول دی روډز دی اوبه دي او کو هغه څه نمونه کارونه دي ټول زموږ کارونه شوي دي تقریبا چې څوک سوی میاشتې به توی دا دستخطوالو کار کوه.